Zaman bu adeta sarayın şekildi. قانون ته ناوړه کې مونږ له بیره ولې سل جان او سجا تھان جان او سجا شریستر کی زرزا دل بار جان او غریب جان دا دای دا زکات مون قبول کو یاد ساتا چې دا خلک به تا خپل ژوند ته پرې نه دي چرې پرې پرې نه دي د دیو واده په بل چا سره نه ما سره کیږي ما سره بس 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 زبطار سرو زور پتخ کینو انسپکٹر صاحب ٹول دولت بدل در کم خو مال غریبی جوندے پکار دے جوندے ستانا پس خم سلیم زمگا سروا ستا پا وجہ تا غنو کریم ختم شوا شاباش پختنی من خود سمت تو را اوکا آخیر ده غریبی غیرتی ما غریب جانا روز تو بسنگا پاتی که گم دشمن مړی د کلی په چوک کې پراته غواړم د کلی په چوک کې پراته غریب جانا د نن نه پس په ته جرم نه کې رسول خبرې پرېږده جمیلې د ما د مخې نه خوښه تا د جرم کولو نه مخکې دا سوچ ولې نه وکړې چې ستا د جرمونو په اور کې به ستا پورا خاندان سوزی مینه مرد دے مینه ور دے مینه مکا مینه مکا مینه چوندی مینه خوندی مینه ہوکا مینه ہوکا دیر پارام مو گٹلا او دی آرام کی سے زکات با سی ظالمانو پزان خو حلال کئی اخر د پیر بابا نسیو دا زکات او خیرات پ من مانی کیگی تین جو جی به موس می دلغه مو کو د پس می را واستو کم بلا نه چ نخلا سیگی اغه لا بغاړه ورته